اوس د خدمت او د یووالي وخت دی، اوس د وطن د جوړول. کاتب کاروان ته راغلی یم د الکترونیکي د تذکرو د ثبت اړوند، چونکې مخکې خو ټوله کاغذي د تذکرې وې او دغه سره به مشکلات زیات وو چې په هغه کې د زیرېدو کال دقیق نه و او دغسې د تذکرې د منځه تلل یعنې په ډېر څه سره د منځه تلل. نو دغه الکترونیکي پروسه چې ده ډېر اسانه، چونکې د هغه کې د زیرېدو کال واضح دي، هر څه به بایومټریک. سبا ورځ مثلا څوک پاسپورټ ته غواړي عریضه وکړي، هر څه ډېر اسانه سوي دي. هغه مشکلات چې مخکې وایي چې ته به مثلا تذکره به انګلیش ته اړ نه، دغه ټولې جنجالات څخه اوس سړی د دې په واسطه خلاصېږي. نو د نورو افغانانو ځوانانو لپاره هم دغه پیغام تر څو په دې پروسه کې به برخه واخلي، تر څو د نورو مشکلاتو څخه خلاص شي. تذکره ورقی داشتم، ولی میخوایم که الکترونیکی یا برقی بگیریم. خوبیش خواهی نیست که باز یک تذکره دو تذکره گرفته نمیتونی دیگه. دو سابق در ورقی به نام هر کس گرفته میشد، واسطه میشد. حال در این واسطه نمیشه رمود. ثبت میشه، خلاص یک تذکره گرفته میشه. آمدم به خاطر تذکره الکترونیکی کاتب پروان. سابقه تذکره ورقی داشتیم، قابل اعتبار نبود. درجه میرفتیم یا دعو افتاد یا در چیز افتاد میشارید. حالا تذکره برقی است، مثل دیگه دنیا همین تذکره را داره، ما هم میخواهیم همین تذکره را تصرف خود بکنیم. این که خوبیات این داره که در هر جایی که بری که می کار بکشیش هم و ببینیش مشکلت حل میشه. برای مردم دیگه میخواهیم همین پیام است که بیان همین تذکره را که برقی را که ما هم به دست آوردیم، اون مردم هم باید به دست خود بیارن.